د ثبات او همپالنې ټیم وایي که د تخار ولسونه دوکانونه خلاص کړي نو دوکانونه به یې چور کیږي. دا چې دغه ولې چور کیږي څه خبره ده مطلب را سره تر پایه پورې وګورئ. ګرانو لیدونکو السلام علیکم. د ثبات او همپالنې ټاکنیز ټیم پلویان نن په تخار ولایت کې لارون کوي او د دغه ولایت مرکز تعلقان کې له پرون راهیسې اعلان کړی که هر دکاندار خپل دکان خلاص کړي نو دکان به یې چور کیږي او دکاندار به په عام محضر کې سخت شکنجه شي. ویل کیږي چې د ثبات او همپالنې ټاکنیز ټیم نن د تخار ولایت په تعلقانو ښار کې پراخ لاریون ترسره کوي او له همدې امله یې پرون راهیسې ټول دکانداران ګواښلي دي. یو شمېر رسنیو په خپلو راپورونو کې لیکلي دي چې د ثبات او همپالنې ټاکنیز ټیم پلویانو په تعلقانو ښار کې اعلانونه کړي دي او خلکو ته یې ویلي دي چې د دوشنبې په ورځ دې هیڅوک خپل دوکانونه نه خلاصوي. همداراز صحیحون ویبپاڼې ته بیا په خپل یو بل راپور کې لیکل شوي دي چې د ثبات او همپالنې ټاکنیز ټیم د تخار مسؤلینو د دغه ولایت له بېلابېلو ولسوالیو څخه د جمعیت ګوند هغه نامسؤله وسلوال راغوښتي دي چې وسلې لري او غواړي لاریون پرې ترسره کړي. د عبدالله په مشرۍ د ثبات او همپالنې ټاکنیز ټیم د تخار په ګډون ولایتونو کې د ټاکنو کمیسیون ولایتي دفترونه هم تړلي دي او ټاکنو کمیسیون نه پرېږدي چې خپل کارونه مخته یوسي او یا هم د رایو بیاشمېرنې ته اجازه ورکړي. د یادولو وړ ده چې د ټاکنو خپلواک کمیسیون مشرې هوا عالم نورستاني ویلي چې په 14 ولایتونو کې د رایو بیاشمېرنې بهیر پای ته رسولی دی خو په ولایتونو کې دغه بهیر له ځنډ سره مخ شوی دی او تر څو چې په دغه ولایتونو کې بیاشمېرنه ترسره نشي تر هغې به د ټاکنو پایله اعلان نه کړي. هغې همداراز دا هم ویلي که په یادو ولایتونو کې د دوی دفترونه خلاص نشو نو دوی به یې د پرانیستو لپاره د امنیتي ځواکونو څخه مرسته وغواړي. ګرانو لیدونکو په دې هیله چې دغه ویډیو مو خوښه شوې وي که چیرې مو ویډیو خوښه شوې وي نو در سره لایک کړئ او نورو ملګرو او دوستانو سره هم شریک کړئ. مننه.